ترنولي دونکو به هم ستړي مشه خوښ صاحب د دغه پلمو د جوړولو تر شا بیا لیکتي هم ستونز شته کړيتي هم هغه اراده چې پرون نه و او نن هم د نه احساسي د نه شتوالي احساسي کیږي چې ګویا حکومت په ټوله کې نه غوړي شته کړي تر سره شي تاسو ګوري لایوي خو د ملي والی حکومت چې هغه ژمنې کړې وي چې د ټاکنو په بهیر کې به اصلاحات راولي او د ټاکنو بهیر به شفافیت ته وړاندې کوي او بل اخر به دغه سیستم رغي او جوړي دوی په خپل ژمنو کې پاتره غلي دي تر ټولو لومړی ناغېړي چې د ملي والی حکومت وکړل هغه دا و چې دوه کاله د ولسي جرګې ټاکنې دي وځنډیدلې هغه ولسي جرګه چې تر ټولو ستر تقنینی ارګان دی چې پر حکومت به هم نظارت کوي هم به د خپلو خلکو استازیتوب کوي هم به د راتلونکي سرنوشت ټاکي چې نه یوازې دا چې په داخل کې قوانینو باندې څار کوي او جوړي او بلکې بهرني تړونونه هم دوی ته ورځي اساسي هدف دلته دا دی چې په ټولیزه توګه د ملي والی حکومت که اراده ورسره وای نو به د ولسي جرګې ټاکنې په خپل وخت باندې کړی وای یو که چیرته دلته د جګړې د ستونزو د فشارونو خبرې د فشارونو او د جګړې هیڅکله نه ختمې شي دا به سبا هم وي لس کاله بعد به هم وي بل ورځ به هم وي خو فقط به د هغه بڼه د هغه حالات او د هغه افزار او د هغه لوبغاړي توپیر کوي قریش صاحب یعنې تاسو دا وایئ چې له نه ټاکنو نه نیمه ټاکنې هم ښې دي چې باید ترسره شي بالکل تاسو وګورئ دا اوس چې په ولسي جرګې کې څومره استازي ناستي پر دې سربیره چې د ولسي جرګې ځینې پاکو او محترمو شخصیتونو او استازو ته موږ احترام لرو خو اکثریت یې دومره فاسد دي چې لږ تر لږه افغانیت او اسلامیت هم نه پیژني پس چې څوک افغانیت او اسلامیت هم د سفارت او یا د یو چا په لارښوونه باندې پلوري نو بیا د دې استازي څخه کومه هیله کېدلی شي او موږ تاسو په سرحد سره وایو چې د وطن پلورل د ناموس پلورل دي پس یو څوک دومره بغیرت او دومره کم ظرفیت سي چې خپل وجدان او خپل عزت او خپل حیثیت او خپل هویت او خپل اسلامیت خرڅوي نو دا په دې معنی ده چې په ولسي جرګه کې موږ ډیر زیات مشکلات لرو او همدا ولسي جرګه ده چې تاسو وګورئ د نړیواله کچه باندې کېده چې یعنی هر معاملې ته بیا تن ایښودلی شي بالکل دا دلته بیا یو مسله یادی چې کله له امریکای سره امنیتي تړون لاسلیک کېدی نو سخته ګرمه اوازه وه او د اوازې کله کله بیا رښتیا هم ثابتېدای شي او په ځینو مواردو کې ځینو غیر رسمي هم تایید کړی دی ویلي دي چې له امریکای سره د امنیتي تړون په پایله کې دا ومنل شو چې ګویا د ولسي جرګې کلونه به اضافه کیږي او یعنی انتخابات به نه کیږي دا وکیلان به خپل ځای پاتې نو بیا دا شک په یقین باندې بدلی دی شي که چیرې داسې وي چې نړیوالو په ځانګړې توګه امریکایانو له دې فاسد وکیلانو سره د خپل تړون پر سر باندې دغه سي نامشروع معامله کړې وي زه فکر کوم د افغانستان سره سل کله نه جفا کړې ده او افغان ولس به هیڅ کله امریکایان د خپل ملګرو په توګه باندې افغانان به بل اخر دوی ونه بخشي ځکه جرګې پریکړه وکړله له پخواني افغان ولسمشر کرزی څخه غوښتنه وکړه چې ته تړون ورسره وکړې خدا چې افغان ولسمشر کرزی پر دوی باندې بې باور شوی او له دوی سره اړیکې خرابې شوی وي او د دوی څخه یو لړ تضمینونه وغوښته او د دې تضمینونو په منځ کې یو لړ منځګړی لوبغاړي پښتله چې هغه تضمین وکړي خو بل اخره د تړون ونسو د ملي والی حکومت د تړون امضا کوي او بل اخره دوی تصویب کوي مشتردی اندازې پورې هم غنګوسی اوریدل شي غنې پیسې اخیستل شي خدا چې څنګه سوله تړون منل سو تر ډیره پورې په افغانستان کې د ډیرو خلکو غوښتنه هم دا و چې د امریکا سره تړون کو خو په دې شرط باندې په دې هله باندې په دې امید باندې په افغانستان کې امنیت راسي تر دې چې د ایسای او د پاکستان ګډي او خلیته ځانو راشو نو شدا د امریکایم سره تړون کو چې د نړۍ یو غټ قدرت ته لډیره بعد مرګه چې هغه هلي د خلکو پر ځای نه سولې اوس خبره ده چې چیرته دغه سیوي چې تاسو کوم اندېښنه وشول یعنی زه د یو افغان په توګه همدا نړیواله ټولنه چې زموږ تاسو ملګري دي د یو قانون په اساس باندې دی تړون په اساس باندې دی د بخښلو وړ نه دي چې زموږ له ټولو فاسد خلکو سره دوی یو داسې یو معاملې کوي یو خبر دوه خبره دلته دا ده چې د پردي تر شا کې د سيتي روسيات خبرې سي اته د ملي والی د حکومت او د ولسي جرګې تر مابېز لا ځینی خبرې او ځینی معاملې سي دي چې هغه بل اخره د ولس په زیان او د ولس په ضرر باندې تمام سي دي اوس خبره مهمه دا ده چې خو به د ټاکنو په اړه ځینې معاملې د حکومت او د ولسي جرګې ته د مثال په توګه د وزیرانو د معرفت په حساب باندې د وزیرانو ته درای ورکول په حساب باندې یا د وزیر او د ولسي جرګې د وکیلانو تر منځ تاسو د جهاني صاحب دا ورستې لیکنه ولوستل شي جهاني صاحب ډیر
دقیق او مستند مسائل وړاندې کړی و او هغه د جهانی صاحب مستند لیکنه هغه د تاریخ یو پاڼه او سبا ورځ به دغه ولس د ولس په چانه د ولس راتلونکی ګوري کله ولسی جرګې او د امریکا ترمنځ دغه ډول یو څه شوي اوسي نو کله چې اوس د ولسی جرګې له ادرس نه دغه پورته کیږي چې حکومت او کمیسیون کې اراده نشته چې ټاکنې ترسره کړي نو بیا په خپل کمیسیون په ولسی جرګې کې هم د اراده له پخوا څخه زیانمنه شوې وه له پخوا څخه له منځه تللې وه کړی چې دغه ډول یو څه ته تم کیښود تاسو وګورئ دوه ځله چې جرتما بولسمشر د ولسی جرګې یا په ټوله کې د ملي شورا دوه نور کلونه افتتاح کړي دي په دواړو ځله کې ځلته موجود وه تاسو باور وکړئ چې دا وکیلان دومره خوشحاله وه لکه اوله ورځ چې له کلو او بانډو څخه راتلله په ولسی جرګه کې خپل رسمیت او وظیفه پیلېدل یعنې دومره خوشحاله وه په دا دوهم ځل خو ځینې ورخطا هم وه چې ځینې ګنګوسې اورېدلې وه چې ولسمشر نه راځي چې دا ملي شورا د دې کال لپاره افتتاح کړي ورخطا وه کله چې ملي شورا ته ولسمشر نه ننوځي ډېر خوشحاله سوله ډېرې چکچکې وکړلې او ډېر ورته ونڅېدل یعنې هدف دلته دا دی چې دوی په دې خوشحاله دي چې لس کاله نور ولسي جګر وغځېر شي اوس دوی دوې اندېښنې لري یوه اندېښنه دا لري چې ګڼې حکومت او نړیواله ټولنه دې موافقې ته ونه رسېږي چې ولسي جرګه دې په تعلق کې واچول شي ولسي جرګه دې تر هغه وخته چې نوې ولسي جرګه راځي نوې ټاکنې کېږي ولسي جرګه دې کار نه کوي یوه ویره ده دوی سره د دوی سره دوهمه ویره دا ده چې په کلو بانډو کې یو څه شعور لوړ سوی دی سیاسي شعور جوړ سوی دی یا د رسنیو پر لاس باندې یا د ازمایښت په حساب باندې یا د ځوانانو پر لاس یا د مدني ټولنو یا د علماو یا د قومي مشرانو د هر چا پر لاس سوی دی د دغه شعور په اساس باندې سبا ورځ هغه افغان ځوان چې په کلو بانډو کې خولې تویوي د خپل ویني په بای باندې رای ورکي هغه به دې سړی ترای نه ورکي دا سمه ده دا سړی به رای رانیسي دا سړی به ظلم وکي دا سړی به رای غلا کړي دا سړی به سل معاملې وکي دا سړی به بیا ولسی جرګې ته لار پیدا کړي خو هغه مشروع رای چې د ولس رای ده د ولس په قلم رای ده هغه رای نه ورته خو بیا به هم دیمدغو زلمیانو دیمدغو ځوانانو پر سر معاملې کیږي زړه دا رای ورکړي کدی ورکړي دا به د پیسو د قدرت او د زور په پایله کې راشي یعنی هدف دلته دا دی لورن صاحب چې زه په دې باندې ډډایم چې پراتلونکو ټاکونکو کې هم فساد کیږي پراتلونکو ټاکونکو کې به هم د خلکو ګوت پریسي پراتلونکو ټاکونکو کې به یعنی داسې نه مشروع کارونه وسی چې هیڅ کله به مشتسوري دی خو یو شی باندې باور لرم هغه دا دی هغه پر بدلون باندې د پروند ټاکونکو په پرتله باندې به دا ځل ټاکلې نسبتا شي ولې به شي د خلکو شعور جوړ سوی دی په یو سایت کې چې پروند خلکو نظرات نو سکولای نه نورز به کولای شي خدا به دومره غټ بدلون وی چې موږ ته سمې دونه ورسره جوړ شي دا به دومره غټ بدلون نوي چې ولسی جرګه ورسره جوړ شي دا به دومره غټ بدلون نوي چې ملي شورا به دومره ورسره جوړ شي چې بل اخر به داسې یو څه شته هغه داس ویل کیږي چې رایا اچاونه نتیجه نشي جوړولای خو رایا شمیرنه نتیجه جوړولای شي او پایله تر لاسه کېدلای شي کله چې پر کمیسون باندې دغه ډول بی باوري موجوده وسی چې ګویا کمیسون 50-50 سره ویشل شوی دی نو بیا هغه نظارت هغه د زلمی او د ځوان هغه اراده چې ګویا ناپاک کس ته باید رای ورنکړي پاک استازی وټاکي نو بیا هیڅ ډول نتیجه نه ورکوي د هغه پاک رای بدلته بیا په ناپاکو مسایلو باندې شمیرل کیږي او بیا به شمیره او یا هم نتیجه بل او تر راوځي لکه د عطا محمد نور سرګندونه چې هر هغه سیاسون غواړي چې راتلونکي ټاکنې په خپل نفع باندې راوڅرخوي هغه ځکه چې په کمیسیون کې کسان لري ورته نو بیا دا اندېښنه خو دقیقا چې خورا زیاته لوی ده له هغه اندېښنې څخه چې زما په مرکز کې درغلي ونیشي بالکل د ټاکنو د رای اچولو په پروسه کې هم ستونزې موجودې د انتقال په پروسه کې هم د شمیرلو په پروسه کې هم او ان د اعلان او د نتایجو د ورکولو کې هم ستونزې شته تاسو ولیدل چې د 2014 کال د ټاکنو اعلان هغه وخت وسو چې کله د جانکيري په مشرۍ باندې ملي اوالي حکومت جوړ شو بیا دوی اعلان وکړ انده په دې منو چې د ولس رای ته هیڅ ارزښت ورنه کړی شو خدا سم ده چې په نسبي توګه به د ولس رای په دې کې رول لوبولې خو په دې کې رول نه دی لوبولې چې د ملي اوالي حکومت جوړ شي او د اساسي قانون ته پښولان شي اوس خبره اساسي دلته ده چې د ټاکنو په خپلواک کمیسون کې د پخوا په پرتله چې هر څومره بدلون راغلی دی دا اوس د ټاکونو خپلواک کمیسون پر رئیس او د دوی په کمشنرانو د دوی په غړو د دوی په سیستم پورې اړه چې دوی څومره وجداني قانوني مشروع او اصولي برخورد کوي یو شی چې زه خبر سوم زه څومره کېدلای شي زه یو شی چې زه خبر سوم نه پوهیږم چې څومره به
صحیح خبره وی هغه دا چې د ټاکنو خپلواک کمیسون رئیس او د دارالمشهد رئیس پاړه ویل کیږي یعنی دا ثابت شوی خبره نه ده بلکې یوازې تر غوژنو پورې رسول کیږي چې دوی ګڼي د ریاست جمهوری او د اجرایه ریاست په ټول کې د حکومت خبرې نه مني یعنی کله چې هغه وړاندیز ورته کوي دوی دا وړاندیز ردوي کله چې دا وړاندیز ردوي وي نو هغوی کوشش کوي د دوی په مابینځ کې اختلافات راولي بالاخره تاسو ولیدل چې ځینې اختلافات هم راغلل او که تاسو فکر کړئ د دارالانشأ رئیس یو څه وخت وړاندې خپل پر فیسبوک باندې یو څه لیکلي وو چې حتی د ګوښه کېدو خبرې خپور شو ولې تر اوسه پورې دقیقا معلوم نه ده چې دا ایسته شوی دا شته که څنګه داسې خو څه کوي له ولایت څخه د هغه ولایتونو لپاره چې رئیسان نه لري کسان یې راغوښتي وو د 300-350 کسانو په شاوخوا کې چې امتحان ځینې واخلي هغه امتحان په هغه ورځ باندې لغوه شو لرې شو تر اوسه پورې دا معلومه نه ده چې د ټاکنو خپلواک کمیسون کسان به د ټاکنو خپلواک کمیسون استخدامي کې اصلاحي ادارې به استخدامي ان دا یو دا یو جنجال او بل جنجال او دا اصول د چاغه پر فیسبوک وازیل هکلی و چې پر ما فشارونه دي خو زه به تر افغانیت اسلامیت او تر دغه مشروع او قانوني چارو تیر نسم اوس نو خبر ده کچیر ته رئیس او کمیشنر جمع د دارالانشأ رئیس او جمع د شکایت د کمیسون رئیس او کمیشنران وجدان تر شو لاندې نه کې وطن خرڅنه کې او د ولس خرڅنه کې هیڅ څوک دینې سي لوران صاحب لخپل دندو لري کولای شي که قانون پاسه سي نسي لري خو قریش صاحب خدا دا دا یو ډول ایديال دی bale bale ام دغه مسلې ته زړه تلل وګورې د تیر په خونه یو کمشنران وخت نه دی ختم یعنی د قانون پر اساس اوس هم غوې کمشنران باید و چې متاسفانه نه دی یعنی تاسو دا خبر چې ګویا هیڅوک نشي کولای تاسو خپل ورته اشاره وکړي چې دیال دا او رښتیا هم عادي په خالي د ټاکنو د خپلواني رئیس خبره چې لږ زره مشهوره هم شو چې بیا وروسته په خپل د خی ورته وشرمیږي چې وایي چې خیال اسنو محال اسو جنون کنه تر ډیره حد پورې دغه حد پورې سره احساس کولای شي خو سیاسي معاملو او سیاسي سیاسونو دغه چارې وکړي چې قانون تر حد پورې هم موږ ته څه شي پرې نه خودل اوس نو هر څه ارزښت دی ته لري چې باید زه پر ډلې پورې تړلې اوسم زه دغه حکومت یا اجرایه ریاست پورې تړلې اوسم بیا هم ولسمشري ماڼۍ پورې تړلې اوسم تر څو زه راتلونکی خپل په دغه حکومت کې ووینم په نظام کې نه تاسو فکر نه کوئ چې قانون هیڅ نه ده معاملې او سیاسي مسائل ارزښت لري بالکل ما مخکې هم اشاره وکړه لوران صاحب چې پر ټاکنو باندې د ټاکنو پر بهیر باندې د ټاکنو پر کمیسون باندې او پر دې ټوله پروسه باندې هم داخلي فشارونه او سیاستونه هم نړیوال سیاستونه مسلط دي موږ د داسې ارګانونو او د داسې بنسټونو څخه چې د افغانستان په داخل کې خپلواک بنسټونه دي لپاره هغه وینځ راخو چې په دې پروسه کې دقیق او شفاف نظارت وکړي اوس د فیفا بنسټ دی فیفا بنسټ په ډیر میړانه باندې کولای شي چې ښه نظارت وکړي رسنۍ دي د دې کابل نیوز څخه نیولې هر رسنۍ مسؤلیت وجداني مسؤلیت لري چې په دې پروسه کې دقیق برخورد وکړي او د ولس له حق څخه دفاع وکړي ځکه رسنۍ د دیموکراسي د اصل پر اساس باندې جات شوی ده نو له دیموکراسي او له ولسواکۍ څخه باید ننګه وکړي او بل مو پر نړیوالو بنسټونو خصوصا پر اروپا اتحادیه باندې او د ملګرو ملتونو د ټاکنو پر هغه برخه باندې چې د یونما تر څار لاندې د یونما په مشرۍ باندې کار کوي هغه په دې برخه کې باید سیاستونو ته ترجیح ورنکړي بلکې شفافیت ته ترجیح ورکړي تر کومه به دا ولس هم زوريږي خو زما پر افغان ځوانانو پر افغانانو باندې ځغ دی چې جنگ سالاران د وطن خراب کوي جنگ سالاران د وطن ټکور ټکور کوي جنگ سالاران پر دې وطن معاملې وکړي جنگ سالاران د از مشتاس خلق را وژل زموږ تاسو پلار زموږ تاسو کورنۍ زموږ تاسو دوستان ټول یې وژل هغه جنگ سالار نن راولاړيږي په نیکټای کې فقط دومره چې هغه خپل پخوانی لباس بدل کړی په نیکټای باندې هغه خپل پخوانی سند بدل کړی دی په ماډرن سند باندې او بل اخر راځي د ولس پر وړاندې باندې دریږي چې ګڼي ماته راي راکې او زړه راتلونکي رهبر جوړیږي یعنی هدف دا دی چې پر دې خلکو باید باور ونسی پر سم خلکو باور وسی پر صحیح خلکو باور وسی او پر داس خلکو باور وسی چې نه د خلکو په لاسونو باندې د خلکو په وینو باندې لاسونه سروي او نه هم پر دې ولس او خلکو باندې ظلم کوي څه مخکنی خبره راځي باور به پیو نشي ولې تر څو چې سیستم شفاف نه وسی آیا دغه نه باور چې پر دوی باندې باید باور ونشي یو ډول بیا هم منځ نه ځي مخکې اشاره ورته وشو چې رایه چونه دومره بارزښت نه لري یعنی که درغلي وشي ډیر به کم وي شفافه به هم تر ډیره حد پورې وي دي قوانینو دي برسي په پایله کې خو هلته چې شمیرل کیږي هلته چې اعلانېږي دا نو بیا ډیره جالبه ده کنه تاسو فکر نه کوئ چې ملت به پر دوی باندې پرونی هم باور نه درلود نن به هم پی باور ونه لري ولی سیاسي تعاملات او معاملې دي سبب کیږي چې هم دغه جان سلاران سبا هم زموږ راتلونکي وي داسې لوران صاحب پرې وشي چې زه باور لرم یو کمی او فزیکی موجودیت دی
چې کمی او فزیکی موجودیت هیڅ کله د اوتارټی او د قدرت په بنسټ نه کیږي. تاسو ګورئ نړیوال سیاستونه یا په ټوله کې د سیاست تیوري قدرت هغه سی تعریفی چې په خلکو کې ځای ولري. زه دا اوس ما د هلمند ځینې استاد پیژنم په خپل ولس کې دومره منفور دي چې آن د ولس سره مخامخ کېدل نسی د شرم دلاس. زه په ولسي جرګه کې داسې استازي پیژنم چې ولس لعنت ورباندې وایي، د ولس په منځ کې ډېر منفور دي او څو محدود منفور اشخاص پر راټول دي. په معنوي لحاظ باندې، په کیفي لحاظ باندې، یا د قانون او د مشروعیت په اساس باندې هغه په ولس کې ځای نه لري. خو موږ داسې استازي هم لرو. تاسو رمضان بشر دوست ووینئ، زه ته د پښتانه په توګه باندې همدا رمضان بشر دوست خپل ځان اتل بولو، د خپل ټولنې خادمې بولو، او د هغه احترام هم کوو. هغه په یو ډېر عادي موټر کې د یو ځای څخه بل ځای ته ځي. هم په دې ولسي جرګه کې همداسې نور کسان هم شته، خصوصا په مشرانو جرګه کې موږ داسې کسان وینو چې هغه د دې ولس په درد باندې خوشمن. خو په ټوله کې دا خلک که چېرته بیا هم په فزیکي او کمی لحاظ باندې لاره پیدا کوي، د ولس په منځ کې به ځای نه لري. په دې خاطر باندې به ځای نه لري. موږ تاسو زه یو مثال در کوم. زموږ د هلمند ځینې استازي دا خبرې اوري. همدې ولسمشر زموږ د هلمند ځینې استازي وروغوښتل چې په هلمند کې جنگ دی، نو دې جنگ ته څنګه حل لاره پیدا کولی شو؟ ځینو ځیګر ورته وډبوي چې موږ به هلمند ته ځو، په زرهاو خلک پر راټولوو، د هلمند څخه به ننګه او دفاع کوو. ولاړه هلمند ته 15 نفره نسو سره راټولوي، 15 نفره نسو سره راټولولی چې د هلمند دفاع، د هلمند ننګه ورباندې وکړي. نو لوران صاحب، ستا د ولایت هم همداسې خبره ده، زما د ولایت هم داسې خبره ده. په ولس کې ځای نه لري، نو اصلا قدرت نه لري. یوازې په خپلو پیسو باندې، په خپلو نارواو باندې، په خپلو سیاسي اړیکو باندې، په خپل ګوډاګیتوب باندې یو ډول مصنوعي او موقت شخصیت جوړ. خو پوښتنه هم همدا ده چې ولس کې پښتمانه نه لري، نو ولس یې تر شا نه ده درېدلی، ولې بیا هم په واک او په قدرت کې دي؟ بیا هم پر همدې ولس باندې هر هغه څه چې وغواړي کولی شي. و د هلمند مسله، هلمند ته چې دومره درد د هلمندی سیاسونو له لوري راجوړ، د حکومت له لوري نه ده راجوړ. لکه دومره درد چې هلمندیانو له همدغو خپلو مشرانو څخه لیدلی، له امریکایانو څخه یې نه دی لیدلی، که نه نو بیا هم پر همدغه ملت باندې د ستوني باندې پښه ایښې ده، باوجود د دې چې ولس یې تر شا نه ده. بیا هم ما خبر نه ده چې تر څو چې سیستم شفاف نه شي، مونږ یعنی ملت تر ډېره حده پورې خپل هغه رول نه شو لوبولی، که وی لوبوو هم نتیجه یې بیا سیاسون دلته منفي. بالکل، موږ مخکې هم ویلي دي لوران صاحب چې په ټوله د حکومت په سیستم کې به کلیدي څوکۍ 15,000 څوکۍ، او دې ته ورته په مافیا کې، په نارواو کې، په شخړو کې، او په ستونزو کې، او د افغانستان په بربادۍ کې به هم دا 15,000 لوبغاړي وي چې ده، د 10,000 لوبغاړي د دې 1.5 میلیونی ملت پر وړاندې باندې هیڅکله نشیدلی. خو چې ملت میړانه وکړي، ملت را ولاړ شي، د خپل حق څخه، د خپل حقوقو څخه، او د خپل راتلونکي څخه دفاع وکړي. اوس موږ د 2001 په نسبت باندې اوس راویښ شوي یو. موږ را جوړ شوي په 2001 کې هیڅ کله قریشي او لوران په دغسې خپرونه کې نسو کښېنستلی، او دغسې په جګ غږ نسو غږېدلی. خو نن ورځ الحمدلله موږ دومره شوي چې د خاین پر وړاندې د غږ پورته کولی شو، او د عادل او سم سړي د حمایت په خاطر باندې غږ پورته کولی شو. خو دغه پروسه لا تای کېدل غواړي. لا دومره ویره ما او ستا سره موجوده ده چې خپل ولایت ته ځو، په پټه باندې هلته ګرځو. لا دومره ویره را سره موجوده ده چې د قاچاقو پیسې، او د ناروا پیسې، او د مافیا پیسې به مو یو ورځ وژني. پس دغه ویره لرې کېدل، او د ډیموکراسي پوختیا ته رسېدل، او د ولس ارادو ته رسېدل ډېره غټه لاره ده. خو زه یو شی وایم، هغه دا ده چې که څه هم پر مخکنیو ولسمشرانو، پر مخکنیو مشرانو باندې ډېرې نیوکې دي چې دوی د دې ولس لپاره هیڅ نه دي کړي، خو بیا هم هغه خلک تاسو وګورئ که د 2001 څخه د پخواني افغان ولسمشر کرزي تر 2014 پورې دغه بهیر ته مطالعه کوي، دقیق مطالعه کوي، سړی ډېر یو ډول ډراماټیک او جدي بدلونونه تر سترګو کولی شي. هغه سړی چې اروزګانو څخه کندهار ته په یو عادي کورلا کې راځي، او له کوټې څخه تر اروزګانو پورې پر موټرسکل باندې ځي، او بیا ارک ته یوازې په تش لاس باندې راځي، جنرال فهیم او دوی دوی کسان ته وایي چې زه ستاسو ولسمشر یم، تاسو زما کسان یاست. یعنی هدف دا د هغه وخت څخه تر 2014 کار پورې غټ بدلونونه راغلي دي. خو په دې کې هم شک نشته چې له 2001 څخه تر 2014 پورې ډېرې نغېړې او ډېرې ستونزې هم هغه داسې ستونزې وي چې همدا کسان چې نن ورځ په خارج کې ناست، د دې حکومت پر ضد باندې شعارونه ورکوي، او یا د دې حکومت والي د یو ځای چې د حکومت پر ضد دغه شانې ژغونه
هغوی ډیر په مهارت باندې خاموش کړی او ګورې دغه مسلې ته بیا یو څه بل اشاره هم باید وشي چې ستونزې وي او دغه ستونزو کې بیا مستقیما د نړیوالې ټولنې ناغړیتوب یا دلته رښتیا هم سړی ته اندېښنې راوچتوي خلیزار په خپل کتاب کې په څرګندو ټکو ویلي دي چې کله به پخواني ولسمشر د جنګ سالارانو په وړاندې کوم تصمیم ونیوه او یا هم د کوم تصمیم د پلي کېدو هڅه به یې وکړه تصمیم به یې ونیوه نو دا امریکا وه چې ورته ویل چې نه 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 تاسو یې پرېږدی قرض سره مه کوئ چې وضعیت له دې نه خرابیږي آن تر دې چې نن هماغه جنګ سالاران بیا هم د دې سبب شو چې یو ډول حکومت وګواښي هلته یې هم ګواښه نن هم ګواښل کیږي تاسو فکر نه کوئ چې شته دغه سې له مرئي لاسونه چې ګویا حکومت ته وایي چې ته څه ناڅه یې تر فشار لاندې راوړه هغه ته وایي چې ته د څه ناڅه د حکومت پر وړاندې دریز د نور هم پیاوړی کا هغه حکومت کې هم دی حکومت کې هم بالکل دا هو سامان انسدا سي منفور کسان وینم چې په خپل ولایت کې 15 نفر نه سي پرټول د جنگ سالار په توګه زیس په سفارت کې ډیر په عزت او احترام باندې چای ورته ورکول کیږي ما او تعدد ته په دې شهر کې د ډیرو مهم او لوړو سفارتونو مشران ونیل د خلکو کورونه ته ورنل د احترام د فار ورنل دا هو د عزت او د رنوي لپاره ورنل او حکومت بیا وي چې جنگ سالاران وځه په دا په پرون کې هم دا خبره فرون کوم هم دا خبر او تاسو د څه فکر وکړي زه وزنې سړی مې چې د وسخم درې کال وړاندې په خوانی افغان ولسمشر کرزی پر وړاندې باندې پر نړیوالو رسنوي باندې په انګلیسي او مقاله خبره کړ او د دوی هغه د انتقاد نقدي مې راټول کړی خو پر دې باندې هیڅ کله سترګې نه پټي دلای شي نړیوالو به د یو جنگ سره دفاع کوله دای مجبور مکلف و چې د بل دفاع وکړي او موږ تاسو په عمل نه ولیدل جنرال فهیم ولی د پخوانی افغان ولسمشر ماوین سو په همدې خاطر باندې هغه اصلاح نه درلود هم به د تاجکو حق ورکولای هم به د شمال حق ورکولای هم به ملی والی تمسیوال والی هم به د بل جنگ سالار چنریوال ټولین پر راپورته کړو دغه دفاع وکړ هغه به پی کنټرولوي او پی کنټرولوي خو اوس به نو منصفانه فکر کو د سمد جنرال فهیم چې هر څومره ستونزې درلودلې هغه ټول ستونزې یو اړخ ده خو د ملی والی احساس بلی خو تاسو ګورئ لوران صاحب زموږ تاسو مشران مشاهده دي موږ تاسو د ځوانانو په توګه کوم سفر افری کړو هم دې جنرال فهیم د ډیورن کرښه پر سر باندې جنجال کاوه چې ډیورن کرښه هیڅ کله نه مړه نو پس داغه بدی یو اړخته موږ تاسو غندو خو دا شګنی بل اړخته چې د ډیورن کرښه نه مڼي نو خو یو ملي احساس ورسره دی دقیق افغانیت او اسلامیت یې مڼي او د دې څخه دفاع کوله چې هیڅ کله دا نه مڼم چې افغانیت او اسلامیت سره جلا کیږي دا به د دې ولس او د دې خلکو مذهبي او ملي هویتونه نو اوس هم د ملي والی په حکومت کې چې ډاکټر عبدالله ته مشتاس ول ترجیح ورکو خو سړی به منصفانه فکر په همدې خاطر ورکو چې ملي احساس لري ملي فکر لري او د ملت ته خلکو تر بغلت پات سوې خو که عمدا سړی د ملت او د خلکو پر ضد باندې سبا ورس کار کوي او هغه نیمګړتیا چې لري بیا به مشتاس انتقال وکړي اوس نو خبره ده چې په خوانی ولس مشر خپل تر وطن دلو دي خپل شي ګړي وسنۍ هغه خپل نیمګړتیا خپل شي ګړي لري خو یو خبره چې ډیر واضح ده غدا ده ک زموږ حکومت پرشتي سره ورشي د پاکستان پر وړاندې او د سیمې د نورو هیوادونو پر وړاندې باندې په دقیقه او په مشروع توګه باندې دلته یو قوي هسته جوړ کړي یو جنگیږي نو دي د ولسونو په منځ کې ځای پیدا کړي او یو شی بل چې په نړیوال سیاست کې زه د پخوانی افغان ولس مشر کرزی د سیاستون خلاف هم مو سهم غدا ده شي هیڅ کله دی د هند سره په اړیکو کې افراط نکړي دا سمه ده چې هند زموږ دوست ملک دی او د تاریخ په وجدو کې موږ دوست پات سوی دی اوس به هم موږ د هند سره ډیر ښه مناسب او د ډیپلوماسۍ په اصول ولاړ برخورد کوو او لا غوښ سره په شه دوستی سپال خو په دې اړیکو کې موږ هر کله افراط کړی دی او هغه افراط د سبب کیږي چې پاکستان بیا زموږ تاسو سره خوښ پرونه اوس هم دغه ډول موږ افراط کوو په یعنی هدف دا دی اوس عمل کله پاکستان ته ډیر خرازیا تور نګدي شو پوزي اډې ته ور شو د ټولو ډیپلوماټیکو ورفونو خلاف او د کرکټ لوب ور سره کرکټ لوب ور سره ګورو او کله بیا پاک د امریکای او په دې هند نستیج نه پاکستان ته ګرځندنه کوي کنه دا نو به اړتیا هم د اړیکو د ډیپلوماسۍ هغه اصول نه چې ګویا موږ د اړتیا هم له ټولو سره خې اړیکې وساتو کوم څه زما هدف دا ده په دوه ټولو نه خوالو کې پرون حکومت کې هم او نننی حکومت کې هم عادی ملت جوړونې را شروع ک بیا تر ټاکنو بیا تر حکومت جوړونې بیا تر دیموکراسي او بیا تر ټولو مسایل پورې چې حتی د جنگ تر کنټرول پورې
که پرون نړیوال موږ سره رښتینی و او کنن موږ سره رښتینی اوسی تاسو فکر نه کوئ چې دا مسائل ډیر ساده حل کیږي دغه ټوپک سالار دغه جنگ سالار او دغه زورواکی خوله پټول امریکای ته دومره ساده لکه غړپ اوبه بالکل ولی نن بیا هم امغه ټوپک سالار امغه جنگ سالار امغه زورواکی یو ډول نه یو ډول د دوی ایمایي تر شا حکومت او نظام ګواښي تاسو فکر نه کوئ چې که 50 نټیټ ستونزه د افغان حکومت او سی له 50 نه لوړ فیصدي ستونزه نړیوالو په ځانګړي توګه د امریکا د چنه وړي افغانستان کې هغه ډول حکومت راشي چې یو ډول بیا سوال د امریکا سره خپل حق وغوښتل شي تاسو ګورئ لورانس په ټوله کې مش تاسو تل پر دې باندې وکړه چې زموږ د بهرني اړخ ټوله پړه پر هغه نړیوالو قدرتونو چې لمر سره تړون لري امریکا به لوڅخه تر 2023 کال پورې د امنیتي تړون په چوکاټ کې لمر سره ملګری وي او آینده کې به بیا راتلونکي پریکړه کوي خو اوس دلته مهمه خبره دا ده چې امریکا چې هر څه کړی دي نړیوالو چې هر څه کړی دي او نړیوالو چې دلته هر څومره نارواوی کړی دي هر څه مسایل چې کړی دي پر هغه باندې سترګې نشي پټېدلی خو لوران صاحب پر یو بل شی باندې هم سترګې نشي پټېدلی غواړي چې موږ مسؤلیت کوم مسؤلیت اجرا کړی ما تاسو ته یو بل نمونه هم یو څه وخت وړاندې وویل د شورا او نظامی اډه یا میدان مشترک راسو راوس پرلسو په دې نظامی اډه کې اته ایر کنډیشنونه غلاس ول تر دې اندازې پورې چې یو خاين قومندان راولاړيږي د ملي اردو تیل خرڅي د ملي اردو د شهید میرمنې ته د حق په بدل کې بیرته د ناروا غوښتنه کوي ته خو نو امریکایان نور ته دقیقه دا خو امریکایان نور ته وي افغان ولسمشر ته چې ته یو خاين د ولسوالۍ قومندان ولې جالته منقرق دا خو امریکایان نور ته وایي چې افغان ولسمشر ته چې ته په ارک کې د ننه یوازې هغه کسان مقرر کړي چې انګلیسي ژبه زده وي نور هیڅ ډول مهارتونه نه لري دا شان خو هغه شان دي لوران صاحب چې موږ تاسو سترګې نسی پرې پټوالی او دا شان موږ تاسو تیروتنه ده آیا ته د امریکا سفارت او امریکایانو به د افغان ولسمشر ته ویلي چې دغه ټولې تیروتنې چې لري چې پر مشرانو په غوسه کېږي پر مشرانو په غوسه یعنی هدف دلته دا دی چې نړیوال ټونی خپل د تیروتنې کړې دي ولې موږ د مسؤلیت نه ده موږ خپل مسؤلیت نه دی نه کړی هغه ستا خبره ده چې په 2014 کال کې چې کله موږ تاسو د ملي والی حکومت جوړ کای دا ولسمشر دی د پاکستان ته دومره افراطی امتیاز ورکړي چې د دنیا هیڅ ملک ته نه ورکړي نن ورځ هغه افراطی امتیاز په ډیر تفرید کې ضرب سو او بل اخره هند ته یو ډول افراطی امتیاز ورکړو موږ وایو د دې دوو هیوادونو چې د یو بل دشمنان دي د جامو او کشمیر پر سر باندې ستونزې لري موږ د دوی انډول باید وسو دقیقا یعنی هر عقل کوم د پردیو د سایس نشو شندولې لمنځه نشو وړه حد اقل د لند وخت لپاره څه دفع کولای شو چې مونږ نه دفع کړو انډوال چې چیرته انډوال وساتل شي نو بل اخره د ستونزې یو څه راکابو کېدلی شي دا سم ده زه په دې باندې درم ترڅو چې د دغه درې مسایل موجود وي په افغانستان کې د پاکستان ستراتیژیک ارتیاوی او د دوی اهداف د ډیورنډ کرښه او د دوی اقتصادي مسایل په دې درو مسایلو کې چې ترڅو موجود پاکستان د افغانستان دوست کېدلی نشي خو یو شی مشکوالی شو چې له دوی سره بیلانس وساتو له دوی سره توازن وساتو او بل اخره هند او پاکستان ته د بهراني سیاست په انډول باندې د سې ځای ورکول شي چې یو لبل ګل راپورته ډیر زیات مننه کوم خو چې وخت مو ترکه درنو لیدونکو تر بیا په لاس پرم خاډه وبریلی وسی